سبت خان نا په مننه سره کاروان صاحب وایي په مینه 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 که یو بل ته غېږې ورکړو په دې ورکه دنیا کې به آخر سره په خلا کړو په جنگ به تیږه کېږدو جنگ مړو سترګو ته پرېږدو راځه چې د شاهین سره کوترې په هوا کړو او اوس زه بلنه ورکوم محترم امین باوري صاحب ته چې هغه راشي د مفکر شاعر جهاني صاحب په ژوند او جدوجهد موږ ته رڼا واچوي محترم باوري صاحب د لوی او بخښونکي خدای په نامه لومړی تر هر څه د مجلس د مشر ښاغلي جهاني صاحب په اجازه او ستاسو درنو دوستانو د لر او بر افغانانو په اجازه خوښ یم چې ستاسو په منځ کې یم جهاني صاحب زه خپله زموږ د پښتون خیام په نامه پیژنم جهاني صاحب د خوشحال بابا توره ګڼم جهاني صاحب د حمزه بابا لاروی او د درانه او انقلابي پښتون غنی خان د لاري مل ګڼم جهاني صاحب شغل جهاني دریش پته کاله په خوا دریش کې دریش پته کاله وړاندې د کندهار په ښار کې زیږیدل دي لومړنی زده کړې د میرویس په لیسه کې د میرویس نیکه په لیسه کې سر تر سوېلې په 1902 کال کې د کابل پوهنتون د ادبیاتو د پوهنځي د تاریخ او فلسفې له ډیپارټمنټ څخه فارغ شوی دی له فراغت څخه وروسته د سیاسي عسکري تدلري د عسکري مکلفیت یعنی د عسکري د مکلفیت دوره یې تیره کړې وروسته بیا د علومو د اکاډمۍ د پښتو ټولنه کې په کار بوخت او ګمارل شوی دی په خپل ځواني کې د کابل مجلې مدیر مسؤل پاتې شوی دی چې دا کار په هغه وختونو کې ډیر ګران کار و دوه کاله د پوهنې په وزارت کې کار وکړ او دوه ځله هم د افغانستان څخه بیرون سفر کړی دی بیروت تللی دی او په بیروت کې د څو کم وخت لپاره د تعلیم یا د دغه لپاره تللی دی په هیواد کې د حالاتو د بدلون سره جهاني صاحب مجبور شو په 1981 کې د افغانستان څخه د خپل پلرني ټاټوبي څخه کډو کې مجبور سي چې خپل وطن پرېږدي زموږ همسایه ګاونډي پاکستان ته بلړ هلته کډو وکړ دوه کاله هلته تیر کړ وروسته ډنمارک ته مهاجر سو او د خپلې هغې وړتیا له مخې څخه چې جهاني صاحب درلودل جهاني صاحب په امریکا کې د امریکا ژغ د راډیو څخه جذب سو او د هغه ځای څخه امریکا ته بلړ هلته میشت سو د خپلې کورنۍ سره هلته وویشت کاله د امریکای د راډیو د وایس اف امریکا د راډیو خبريال پاتسو جهاني صاحب په مجموع کې شپږ کتابونه چاپ اثر لري چاپ کتابونه لري په دې لړ کې زه د هغو کتابونو نمونه تاسو اخلم چې تر اوسه چاپ شوی دي یو شیری ټولګه د مشکو کاروان په نامه باندې یو شیری بل شیری ټولګه د پایکوب په نامه باندې د پښتو په سر او تال کې د غربي سندرو شرنګ قومندان یو د هغو ناولونو څخه دی چې په سیمه کې نایاب ناول دی هرات پښتانه او ستر لوبه یو څېړون یو اثر دی چې په هرات کې د پښتنو ژوند څېړل شوی دی شیری ټولګې د شپېلې په نامه باندې بل شیری ټولګې د راز او نیاز په نامه باندې یو بل ژباړه د خیام رباعیات او یا د خیام څلوریزې چې هغه په پښتو اړولې دي بل شیری ټولګې د کوه تور په نامه باندې او بل شیری ټولګې د سباون په تمه بل شیری ټولګې د غربي ګلونه شرقي لمنی یو بل ژباړه د بغاهتی کبیر بل شیری ټولګه چې اوس نوې چاپ شوې ده د کوثر په نامه باندې ده او یو بل شیری ټولګه ورکه مینه اوس چې په دغه نږدې ورځو کې چاپ شوې دي د پښتو فولکلوریکو نکلونو تحلیلي څېړنه ده بل هم د منظومو داستانونو مجموعه یعنی پند او عبرت دي
چې دا اوس چاپیږي په دغو ورځو کې چاپ شوی وي، حتماً ساسو تر لسونو حتماً رارسیږي انشاءالله. جهاني صاحب د دغو اثارو یا د دغو کتابونو تر څنګ اوس هم آرام ناست نه دی، اوس هم لیکنې کوي د دغو خپلو سفرونو سره دی لګیا دی، د خپلې ژبې مورنۍ ژبې لپاره کار کوي. چې زه دغه درې کتابونه چې ما د جهاني صاحب څخه خپله اورېدلی دي چې دی کار پر کوي، پښتانه په اتلسمه پیړۍ کې دوهمې امیر دوست محمد خان او درېمې تصوف د پښتنو په ادب کښې. زموږ جهاني دې ژوندی وي، زه به د جهاني صاحب په دغه شعر د خپلو خبرو خاتمه خپلو خبرو ته به خاتمه ورکم او نورو دوستانو ته به وخت ورکم چې راسي او وژغېږي. شعر دی وایي: څرنګه اسمانه د انسان کمال دې ولیدی، څرنګه اسمانه د انسان کمال دې ولیدی، څرنګه د رنګ له سمندره سپین وتلی سي، څنګه یې په زړه کې د ازر هدیره ړنګه کړه، څنګه د پیړیو غټ بوتان رانړولی سي. ګوره ګوره چې قسمت یې مهار کړی دی په ځان پسې، ګوره د ازل زولنې څنګه ماتولی سي، دلته کوم هوښیار سړي همدغه خوب لیدلی و. څو چې دا نړۍ وي د هوښیارو به خوبونه وي، څو چې حد کړی وي د یوسف به تعبیرونه وي، لمر د بیرنګۍ به پر اسمان باندې ختلی وي، وړانګو د سهار به د تورتم ګریوان څیرلی وي، بل به تر سهاره په تیارو کې څراغونه وي، هیرې به له زړونو اندېښنې د تورتمونه وي، نه به هیوادونه ولسونه بدخانې لري، نه به باداران په زندانونو کې زولنې لري، نه به پر مظلومو څوک تیغونه چلولی سي، نه به په بېوسو کې آسونه ځغلولی سي، نه به د چا کلي نه ښارونه ورانولی سي، نه به په شادیو کې غمونه اورولی سي، نه به دا جهان چاته دوزخ چاته جنت وي نور، نه به زورور پر کمزوریو بل کړی اور، لمر د عدالت به پر جهان باندې ختلی وي، یو خالق به تور او سپین او هر رنګ ته منلی وي. ډېره مننه ستاسو.